بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو. دا زرا غلیما دی باغ ته د مالټو دا د مالټو باغ دی وګورئ جی. نو پدې د وجلا میولا په خشیم نه ده. نو پدې د وج دی ویچره لګ یخ مخ په لګي. نو امید چې دا به تاسو دې ته وګورئ جی. تا وګورئ ماشا الله وښوي دا بس ان شاء الله په خیر کې خیر لګ ټایم بس غواړي باقي نور دا کې چې دا پردا چخته ماشا الله ماشا الله تاسو تاسو یې کینو شي دا وګورئ دا ریال شي دی و دا د نن سبا موسم د پاره خطوله دغه دی جی. تاسو بیا وګورئ اوروره نن سبا په دې موسم کې خلک لري دا وټامن سی او دی و دا بیا دی دا غټه میوی غټه مالټی دی نو دا بار ملکونو ته بیا ځي پوښي دا د بار ملک ته پاره دی د غکړي دا باغ ویني د دې دا ماشاء الله دانې ټولې غټه غټه دانې دي دا تاسو وګورئ جی. تاسو په خپل یقین شي چې دا ستاسو دغه کېږي امیر افضل خان باغ دی جی. دا پکې د سیم د امیر افضل خان باغ دی وګورئ جی. دې ته وګورئ ماشاءالله ماشاءالله دا وګورئ جی ښکلې مالټې دي دا وګورئ جی چې دا ستاسو خو دا ټولې داسې د سیم دا ټولې مالټې دي او دا د هغې باغونه دي وګورو ته جی. دا ورسره مین روډ دی وښه دا د خیر آباد نه لګ راخته د میر افضل خان باغ دی ها د سودم روډ دی جی. و دا چې کله پخې شي دی و چې دا دانی غټ دانی دی خیال لدی تاسو په خپل وینه میوه خپل غټ غټ دانه ده نو دا دی و چې دا بار مل ته زیات تر وښه دا د بار مل د پر وښه دا بیل دا غدي اسه مالټي ډېر دا غدي خوغه وړې دی و دا ماشاءالله خپل غټ مالټي دی وګورې جی دوستانو دی خو وګورئ دا ټول د مالټو باغ دی دا پکې چې ستاسو یقین شي ګورئ دی جی دا د مالټو باغ دی دا وګورئ جی دا له هغه سره پورې دی جی وګورئ ماشاءالله ښه لوی باغ دی الله دې بختور کړي. خو دوستانو به دا مې تاسو ته خو چې نن سبا د دې سیزن دی نو بس موږ خو دا ویډیو دې مقصد د پاره وکړو چې تاسو ته موږ وښیو چې را په دې رستم روډ باندې په دې ځای کې ښه ښکلې باغونه دي ښه غټ غټه دا هر قسمه نو هغې کې یکې دا مالټم ده باقي دا بیړوچ ورته وي هم په دې روډ باندې دی خو هغه ډېر اخوا دی چې هغې کې هم ټول باغونه د مالټې دي او دا دي خلکو ځان له ښه ښکلې دغه کړي دي او دلته ورته ځان ته دغه کړي دي ښه د دې دا دانه هم ماشاءالله ښه ښکلې غټه ده الله دې بختور کړي. او دا پیزلمین دی او دا دې ناظر دی د میر افضل خان ور دلته دا ډپټي ده چې دې دلته هغه کوي نگراني کوي پوکې دته مو وایه دته موږ وی نه الله دې ورسره خو کې نه ما ته راشه چې ریکارډنګ میکارډنګ وکړو هوکه دته سیمه چې ستاره دغه وشي. دوستانو دا ویډیو مقصد زما دا دی چې دا تاسو وګورئ شیر یې کړئ سبسکرایب یې کړئ او امید دی چې دا به ستاسو خوښه شي او پنځه وخته مونځ کوئ د مور او پلار خدمت کوئ او د هر قسمه نشینم الله پاک وساته او د الله په امان. دوستانو دا وګوره دا د مالټو باغ دی
میر عبدالخان باغ دی. کم ځای پورې نظر ځي دا پکې موږ له پوره ډېر لرې پورې ونه ګرځېدو چې زه کم تاسو ته خو چې یاره تاسو وګورئ یقین وشي چې ستاسو د دې مالټو هغو کې ماشاءالله الله دې بختور کړي خدای دې بخښون کړي ښه ښایسته دغه دې ماشاءالله د الله په امان دوستانو الله هم خوشحاله آباد ساته الله په امان دا د مالټو باغ دی.